سلام یک خبرته کرام دونه یاد شان بعد یو زور درې سو دونه ویم المریس کال د تلی اتمه چې 2013 زیګ دیس کال د سپتمبر له دیرشم نیټه سره سمون خوی ویان روح الله شرط احمد زید په هیواد کې د نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر د تیرو اوو کلونو په پرتله 50 سلنه لوړوالی موندلی دی. د امریکا د څیړونکو ادارې د یو رپورټ په خپرولو سره ویلي دي چې په 2015 زیږدیز کال کې په افغانستان کې د نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر څه باندې 900 زره و، خو اوس 1.5 میلیون کسانو ته رسیږي. یا د اداره خبرداری ورکوي که دغه حالت ته پاملرنه ونه شي یا د شمیر کچه به تر دې هم لوړه شي. بیا هم په افغانستان کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو د شمیر د زیاتوالي په برخه کې اندېښنه، سره له دې چې په هیواد کې دننه او مرستندویه ادارې په افغانستان کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو د زیاتوالي د مخنیوي هڅه کوي. خو د امریکا څیړونکو اداره په نشه یي توکو د روږدو کسانو د زیاتوالي خبره کوي. په افغانستان کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر چې په 2015 زیږدیز کال کې 900 زره تنه ته رسېده، دا همګړی د پام وړ زیاتوالی پکې راغلی او په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر 1.5 میلیون کسانو ته رسېدلی، چې یو پر څلورمه یې مېرمنې او ماشومان دي. دغه راز دغه شمېر 50 سلنه یې په نشه یي توکو روږدي هغه کسان دي چې په کوچنیوالي کې د میندو له خوا د تریاکو په ورکولو سره په نشو روږدي شوي. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت چارواکي په هیواد کې په نشو روږدو کسانو په برخه کې د امریکا د څیړنیزې ادارې لخوا د خپرې شوې شمېرې پخلی کوي. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت سلاکار وایي شمېرې ښیي چې په شمالي ولایتونو کې ډیری ماشومان د میندو لخوا په نشو روږدي شوي دي. در صفات شمال افغانستان ولایتی که بیشترین طبقه اوناس به کارهای شاقه مصروف هستند، خصوصا قالین بافی یا گلیم بافی، کوشش میکنند فامیلای خانواده تا اطفالشان توسط تریاک راحت بسازند تا بتوانند کار بیشتر و نفع بیشتر را از درک گلیم بافی یا قالین بافی به دست بیارند. د افغانستان پلازمینه کابل تر ډیره په نشه یي توکو د روږدو کسانو د شتون شاهد دی. دا د کابل لویدیځ کې د پل سوخته سیمه ده، چیرې چې په نشه یي توکو روږدي کسان په دوبي او ژمي کې په کې شپې ورځې تېروي. ای ساله نو ساله بودم که د اندیولای نارا واقعیت مرد گشتم، امرایشان مرا در رای بد برد دیگه، اقتصادم هم ضعیف بود دیگه، تشویشات یبا بود، مشکلات اقتصادی بود، مرا وادار ساخت که در عمل بد برم. په نشه یي توکو د روږدو کسانو د درملنې لپاره د څو مرکزونو د شتون سربیره دولت نه دی توانیدلی چې دغه کسان راټول کړي او یا یې درملنه وکړي. په کابل کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو د شمیر زیاتوالی د ټولنیزو ستونزو سربیره د کابل ښاریانو لپاره امنیتي ستونزې هم رامنځته کړي، ځکه چې ځینې دغه کسان د شپې لخوا خلک ګواښي او پیسې ورڅخه اخلي. د ولایتي شوراګانو د نوماندانو شمیر 900 کسانو ته ورسېد. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې تر اوسه په دو ولایتونو کې میرمنو د ولایتي شورا لپاره نوملیکنه نه ده کړې. بل پلوه د افغانستان ټاکنیز اتحاد وایي چې تر راتلونکو دو ورځو به ولسمشرۍ ته د دغه اتحاد نوماند د ولسمشریزو ټاکنو لپاره نوملیکنه وکړي. په داسې حال کې چې ملي جبهې تر دې وړاندې د دغه اتحاد د له منځه تلو خبر ورکړی و. د ولسمشریزو ټاکنو د نوماندانو له نوملیکنې 15 ورځې تیریږي، خو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون کارکوونکي تر اوسه د ولسمشریزو ټاکنو نوماندانو ته سترګې په لار دي. په دغو 15 ورځو کې یوازې یوه کس په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې نوملیکنه کړې. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشریزو ټاکنو له احتمالي نوماندانو څخه غواړي څو ډیر ژر نوملیکنه وکړي. بل پلو له 3 زرو تنو زیاتو کسانو په ولایتي شوراګانو کې د نوماندۍ په موخه معلوماتي بستې ترلاسه کړې او تر اوسه نږدې 900 کسانو نوملیکنه کړې. 900 اته نفر دي ولایتي شوراګانو کې، د هغې جملې څخه 98 ښځینه دي او باقی یې نارینه دي. تنها په دوو ولایتونو کې چې په تېره ورځ د 3 ولایتو نن په دوو ولایتونو کې د خویندو مشکل لرو، اما معلوماتي بسې ترلاسه کړې ده، تر اوسه پورې رسمان تسلیم کړې نه ده چې یو پکتیکا او بل د نورستان ولایت ده، چې هم څومره چې موږ معلومات لرو ولایتي دفاتر نه ډېر ژر به هغوی هم خپل معلوماتي بسې بیرته ټاکنو خپلواک کمیسیون ته تسلیم کړي تر څو دغه ستونزه حل سي.
بل پلو د افغانستان د ټاکنیز اتحاد یو غړي فیض الله زکی د رسنیو سره د اړیکې په ترڅ کې ویلي چې دغه اتحاد له دې عمله چې د نوماندې معرفي کولو په برخه کې په ټولیز ډول پرېکړه نه ده شوې له دې وروسته به نه وي. خو د دغه اتحاد بل غړی وایي چې د افغانستان د ټاکنیز اتحاد نومان به راتلونکو دوه ورځو کې د ټاکنو په کمیسیون کې خپل نوم ثبت کړي او د دغه جریان د هر ډول پاشلو خبره یې رد کړي. حالا ائتلاف ملی، جمعیت اسلامی و دو ضلع اصلی جبهه ملی، حزب وحدت اسلامی مردم افغانستان و همچنین جناب معاون صاحب احمد ضیا مسعود، اینا در محور اتحاد انتخاباتی و حول کاندیدای ائتلاف ملی افغانستان حضور دارند. تنها جنبش ملی اسلامی و شخص جناب صاحب دوستم اونا هنوز در حال مذاکره هستند. صحبت ها همراهشان جریان داره. امیدوار هستیم که به زودی اونا هم بپیوندن. پس در نتیجه اتحاد انتخاباتی با امو عظمت و با امو قوت خود باقی است. دا سیخکاری چه پراتلون کو تاکنو که دی ولایتی شوراگانو دی نماندانو نملر و اوگدوی. خو دی ولس مشریز تاکنو دی نماندانو نملر و دی تیرو تاکنو پا پرتلا دید لندوی. دا هیواد پا شمال که دی نامنیو دی زیادوالی پرده دی ولسی جرگی سخت اندیکنه؟ او پراتلون کی ټاکنیز کمپاین کې د کمونیستي رژیم پر مهال د څه کم 5000 قربانیانو د لاملینو د شتون پر مخنیوي د دغو قربانیانو د پاتې کسانو ټینګار. بیا هم ښه راغلاست. په وروستیو دریو کلونو کې د طالبانو 28 لوړ پوړي قمندانان له خوشې کېدو وروسته بیرته د جګړې ډګر ته وردانګلی دي. د یک ټلویزیون یو څیړنیز رپورټ ښیي چې د طالبانو ډیری د قمندانان دمګړۍ د هیواد په سویل لویدیځ کې د جګړو مشري کوي. د دغو کسانو په ډله کې مولوي صدر ابراهیم الکوزی هم شامل دی، هغه کس چې د هیواد د سولې د عالي شورا په غوښتنې د پاکستان له بند څخه خوشې شو او دمګړۍ د طالبانو د پوځي کمیټې وکیلیتوب کوي او همداراز د طالبانو د فعالیتونو همغږي کوونکی هم دی. له طالبانو سره سوله د طالبانو د خلاصون لپاره لار پرانیسته. له یوې خوا د جګړې په ډګر کې د طالبانو مهمې تیری نیول کیږي، بل پلو د خلاصون لار ورته پرانیستل کیږي. په دغه رپورټ کې موندل شوي چې په وروستیو دریو کلونو کې د طالبانو 28 تنه لوړ پولي قمندانان له خوشې کېدو وروسته د جګړې ډګر ته تللي دي. د طالبانو مشر ملا عمر ته نږدې څیرې لکه د ډاکټر عبدالواسع پوپلزی په څیر چې ځان د طالبانو د ډلې د مرستیال ملا برادر پرزای پولي او د ملا عمر محافظتي قمندان باریګ هم شامل دی. ملا سخیداد او ملا باریگل، ملا عمر ته نږدې کسان د طالبانو جنگی قمندانان ملا اختر محمد نوروزی او مولوی عبدالسلام له خوشې کېدو وروسته دمګړۍ د کوټې د شورا فعال غړي دي. مولوی عبدالرؤوف مخلص له پلو چرخی څخه له خلاصون وروسته د سویل لویدیځ حوزې د مرستیال په توګه ګمارل شوی دی. ملا محمود بارکزی، تور خالد، ملا سراج الدین، ملا ظریف بارکزی، اسدالله بارکزی، مولوی غلام محمد بادغیسی د طالبانو مهمی تیری بیچه لخوش که دو روز تا دمگلی په کندهار، د هلمند په مارجی او نوا ولسوالیو او بادغیس که ده دغدلی مهم و جنگی غلو تخدی. دیره دغه تیری لبگرام او پلو چرخی تخه خوش شویدی. اکثریت قاطی از دینا با مخالفین جد نشده، به مناطق خود مسخوف کارم، ولی یک اقلیت امکان داره، بعید نیست که به تصفه مخالفین دفته باشه، اما آمار دقیقی برای ما معلوم نیست. ملا عبدالرزاق اتسکزی در طالبانو در واکمنی پرمحال در چارو در اداری مشر مولوی سلیمان داوود جلالی منصور دادلا مولوی نورالدین ترابی ملا عمر تا نگدی کسان ملا عبدالسلام سمنگانی کریم آقا ملا عبدالرحیم په هلمند که در طالبانو پخوانی مهم قماندانان در بغلان لپاره در طالبانو نمول شوی والی محمد تخاری او مولوی الکوزی حق کسان دیچه در سوله دالی شورا پا غوکتن لزندان څخه خوشی شوی او دمکلی در کوت او پیکور شورا فعال او جنگی غلیدی. د مولوی خالص زوی انوارالحق مجاهد د پاکستان له زندان څخه له خوشې کېدو وروسته د طالبانو په لیکو کې نوی جریان جوړ کړی او غواړي چې له حزب اسلامي سره هم راسته وکړي.
د سراج الدین حقانی ورور نصر الدین حقانی هم له زندان څخه له خلاصون وروسته د حقانی ډلې د اکمالاتو د مسؤول په توګه ګمارل شوی دی. دغه کسان له یو تر دریو کلونو په ترڅ کې د پاکستان له زندانونو خوشې شوي دي. سازگار ملی اداره هم د جګړې ډګر ته د ډیرو طالبانو د بیرته ستنېدو پخلی کوي. هغه بندیان چې ډیری د کونړ، نورستان، پکتیکا او خوست ولایتونو ځینو برخو کې فعالیت کوي، خو دغه بندیان د کوم معیار له مخې خوشي کیږي؟ موضوعات زندان بګرام با دغه دوسیه جرمی در افغانستان هیڅ تفاوت نداره. زندانی های زندان بګرام حق تعیین وکیل مدافع دارن، حق صحه محکمه را گنا در محکمه ابتدایی و استیناف و نهایی اگر قناعت نداشته باشند باید حضور پیدا کنند و همچنان هیچ نوع مداخله در این سنیست اگر در سه از اینا شواهد نباشد توسط سارنوالی اینا رها میشه. دو هغه بندیان دی چې په دې وروستیو کې له بګرام څخه خوشې شوي دي. په دغه بندیانو کې داسې ځوانان هم تر سترګو کېږي چې څو کاله له افغان او امریکایي ځواکونو سره بندیان وو، لکه د دغه ځوان په څیر چې دوه کاله یې په بند کې تیر کړي دي. دا په اسلام کې نشته، دا په اسلام کې د قریشو مشرانو ابجهلم دا ټاپه لګوي. مسلمان سره دا نشته چې مسلمان دا ټاپه پر دې ځای ولګي. مسلمان یره پریښودل سنت طریقه یره لنګوټه چورس کاری. بریتانیا هم 102 تنه افغان بندیان په بګرام زندان کې د افغانستان حکومت ته سپارلی دي، خو د دغو زندانیانو د دوسیو برخلیک سرک نه لګي. ډیری دغه کسان د منځګړیتوب له لارې خوشي شوي دي. هغه کسان چې له خوشي کېدو وروسته د جګړې ډګر ته تللي، لکه ملا عبدالقیوم ذاکر بجنګ او مولوي دستگیر، دا د کار پای نه دی. حکومت تر اوسه غواړي چې دغه بندیان له زندان څخه خوشي شي. هغه کار چې دمګلی د بګرام په زندان کې دوام لري، دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې د جګړې لمن پراخه شوي او هره ورځ دغه جګړې له افغان پوځیانو او ملکي وګړو قربانی اخلی. تاسو موږ د خبریال ولی آریان لوری د شمتو شوی څیړنیز رپورت ژباړه ولیده. اوس هم راځو د بل خبر په لور. ولسی جرګه د هیواد په شمال کې د ناامنیو د زیاتوالي په اړه سخته اندېښمنه ده. د دغې جرګې غړي خبرداری ورکوي که چیرې بدخشان ولایت د طالبانو تر کنټرول لاندې راشي، نو شمالي ولایتونه به په آسانۍ سره د طالبان تر ولکې لاندې راشي. په ظاهره د طالبانو بریدونو زیاتوالی او د هیواد په بېلابېلو برخو کې د طالبانو لخوا د ولسوالیو سقوط ډېره ویره رامنځته کړې. په تېره بیا د جرګې د استازو ترمنځ چې دوی تل له حکومت سره په تفاهم او ناغېړۍ تورن دي. ولسي جرګه وایي چې د بدخشان له دوه ولسوالیو پرته چې د طالبانو لاسته ورغلي 8 نور ولسوالۍ هم د طالبانو له ګواښ سره مخ دي. بیاین قضاوت عادلانه بکنیم که همه بدبختی های افغانستان مسئولش اینا هستن و هنوز هم ادامه داره و اینمی حکمت است که هنوز هم چشم پوشی میکنه. زمان از این فرار است که تا ختم سال 2014 دوباره نیروهای امنیتی افغانستان باید در همکاری تنگاتنگ با آیساف یک جای عملیات نظامی را پیش ببرند. کیدای شي چې د بدخشان جغرافیایي موقعیت افغانستان په نورو شمالي ولایتونو باندې د ناامنیو اغیز زیات کړي. حتی چې د جرګې مشر یې هم ویرولې او وایي چې په دې اړه باید فکر وشي. پلان دښمن همیز که بدخشان را بگیره، تخار، قندوز، موارای کوکچه مطلقا سقوط میکنه و تاثیر مستقیم خود در صفحات شمال و خاصتا قطغن داره. به این اساسی را ما شامل اجندا ساختیم. ارگانهای امنیتی را قرار از هفته آینده روز شنبه است فکر میکنم اونا را دعوت دادیم. ایوازی د بدخشان امنیت د جرګې جدي بحث نه و، ځینو هم د جګړې د قربانیانو د عدالت مسله مطرح کوي او عدالت ته د هغو کسانو د لاسرسي غوښتنه کوي چې د تیرو څو لسیزو په ترڅ کې د جګړې قرباني شوي. اعلامیه اصول اساسی مصوب سال 2006 سازمان ملل متحد سه حق اساسی را برای قربانیان در نظر میگیره. حق اول دسترسی بازماندگان قربانیان، دسترسی برابر بازماندگان قربانیان به عدالت است. این حق باید به رسمیت شناخته شود.
په 15مه دوره کې استازو په جرګه کې د بخښنې قانون هم تصویب کړ چې له ډېرو غبرګونونو سره مخ شو، خو اوس چې یوازې د حافظ الامین د واکمنۍ پر مهال د 5000 تنو نوم لړ خپور شوی، بیا هم د جرګې ځینې استازي غواړي چې دغه موضوع دې له سره وڅېړل شي څو قربانیان د خپل حق ترلاسه کړي. په چین کې د دریو بیړیو د ډوبېدو له امله 15 تنه تري تم دي. د راپورونو له مخې د کب نیونکو دغه درې بیړۍ وروسته له هغې ډوبې شوې چې د هغې هیواد په سویلي سیمو کې سخت طوفان ولګېد. د هغې هیواد امنیتي سرچینو ویلي چې د تري تم شویو د موندلو لپاره جدي هڅې روانې دي، خو د سخت طوفان له امله نه دي توانېدلي چې دغه عملیات په بریالیتوب سره ترسره کړي. د بغلان ولایت د نهرین ولسوالۍ د روغتون مشر د ولسي جرګې د غړي دلاور ایماق پورې د اړوندو نامسؤوله وسلوالو کسانو له خوا وخل ډبول شوی او دغه روغتون درې ورځې د ناروغانو پر مخ تړل شوی دی. د نهرین ولسوالۍ د روغتون مشر خبرداری ورکوي که چیرې د ده دوسیې ته جدي پاملرنه ونه شي د بغلان ولایت روغتیایي خدمتونه به په ټپه ودرول شي، خو د عامې روغتیا وزارت په دې برخه کې د جدي څېړنو د پیل خبر ورکوي. د جمعې ورځې په مازیګر د بغلان ولایت نهرین ولسوالۍ د روغتون مشر ډاکټر اقبال د ولسي جرګې د غړي دلاور ایماق اړوند کسانو له خوا سخت وهل ډبول شوی. د نهرین ولسوالۍ د روغتون مشر وایي هغه مهال د ایماق د اړوند کسانو له خوا وهل ډبول شوی چې په دغه روغتون کې یې د ناقانونه ټاکنو په برخه کې د جرګې د غړي غوښتنې ونه منلې. لپیخی وروستا د نهرین روغتون دروازې درې ورځې د خلکو پر مخ تړلې وه. په همدې حال کې د عامې روغتیا وزارت په دې اړه د جدي څېړنو د پیل خبره کړې. گزارش لتکوب محترم ډاکټر سید اقبال منیب عامر شفاخانه ولسوالی نهرین بر ما رسیده و بررسی و تحقیقات روی این موضوع آغاز شده و بعد از این تحقیقات روشن خواهد شد که موضوع چی هست و بعد از او رسیدگی خواهد شد. په ولسی جرګه کې د بغلان استازی وایي چې په بغلان ولایت کې د ډاکترانو وهل ډبول به په دغه ولایت کې د روغتیایي خدمتونو د کموالي لامل شي. د عوض کې احترام شون اونا لتکوب میشن، توهین میشن، تحقیر میشن. این خودش نتیجه امی خواهد بود که چنین افرادی به وظایفشان دیگر ادامه نخواهد دادن. ای خودش یک آسیبی کلان برای مردم ماست، برای جامعه است، برای اجتماع است. د کورنیو چارو وزارت هم د نهرین ولسوالۍ د روغتون د مسؤول وهل ډبول غندلی او وایي چې د ډاکټر اقبال له رسمي شکایت وروسته به د دغې پیښې عاملین وپیژندل شي. ما متاسف هستیم که یکی از مسؤولین این شفاخانه مورد لتکوب قرار گرفته. رای قانونی و رای درستی است که شکایت بکنن بر پلیس بغلان تا و افرادی که دست به این کار زده شناسایی شوند. دا په داسې حال کې د چین له دې وړاندې د بغلان ولایت نهرین ولسوالۍ روغتیایي کارکوونکو د دغه ډاکټر د وهلو ډبولو له امله اعتصاب کړی و، سره له دې چې په دې برخه کې مو هڅه وکړه څو د ولسي جرګې د غړي دلاور ایماق نظر هم ولرو، خو بریالي نه شو. د افغانستان د ژورنالیستانو د ملي ټولنې لومړنۍ غونډه نن په کابل کې جوړه شوه. په دغه درې ورځنۍ غونډه کې ټاکل شوی د دغې ټولنې پر اساسنامې چې 40 مادې لري بیاکتنه او تصویب شي، او همداراز د ژورنالیستانو د ټولنې عالی شورا به د لومړي ځل لپاره په ټاکنیز ډول جوړه شي. د استرالیا لومړی وزیر د کډوالو په اړه د خبرو اترو په موخه اندونیزیا ته ځي. د اندونیزیا ته د استرالیا د لومړي وزیر سفر په داسې حال کې دی چې د ناقانونه کډوالو د بیرته ستنېدو په برخه کې د استرالیا د سیاست په اړه د دواړو هیوادونو ترینګلتیا د اندونیزیا ځمکنۍ بشپړتیا ته ګواښ رسولی دی. تیرونۍ د جاوا په ټاپو کې د کډوالو د بیړۍ د ډوبېدو له امله نږدې 1.5 تنه کډوال ووژل شول. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم برېښنا سعیدي د لوبو په اړه له وروستیو او تازه جزئیاتو سره. ډېر محترمو لیدونکو سلام. د لوبو مهمو او وروستي خبرونو ته مو هرکلی کوم.
د افغانستان د والیبال ملي لوبډله به نن شپه د اسیا په سیالیو کې په خپله دوهمه لیدنه کې د جنوبي کوریا د والیبال لوبډلې پر وړاندې ډګر ته ووځي. په دې اړه پام وکړئ چمتو شوې رپورټ ته. د افغانستان د والیبال ملي لوبډله په خپل لومړۍ لیدنه کې درې د سفر پر وړاندې ماتې وخوړه او بله لیدنه کې نن شپه د سویلي کوریا د والیبال ملي لوبډلې پر وړاندې ډګر ته وځي. دغه سیالۍ چې د عربي اماراتو په کوربهتوب جوړه شوې څلېرویشت آسیایي هیوادونه پکې ونډه لري چې افغانستان په الف ګروپ کې له خپل سیال لوبډلې یعنې عراق او سویلي کوریا سره هم ډډه ده. د افغانستان لوبډله کولی شي د یوې بریا په ترلاسه کولو سره هم بل پړاو ته لار پیدا کړي. والیبال لوبه په 1330 کې له هیواد څخه بهر په ښوونځیو کې زده کړه ورکړل شوې ده. افغانستان په کال 1395 کې د نړیوال فدراسیون غړیتوب ترلاسه کړ. د والیبال لومړۍ لیدنه په کال 1390 کې د کابل په حبیبې لیسې کې ترسره شوه. وروسته له هغې د والیبال لوبه د هیواد د ولایتونو مرکزونو ته وغځېده او په کال 1345 کې د لومړي ځل لپاره دغه ورزش د استاد عبدالقیوم په مرسته په همدغه کال دغه لوبه په افغانستان کې تاسیس شوه. د والیبال لومړنۍ لوبې 1349 لمریز کال کې د الف او ب لوبډلو د ټاکنو په موخه په پلازمینه کې جوړه شوه او په کال 1353 کې د والیبال لوبډله په خپل لومړنی سفر تاشکند ته ولاړل او په کال 2011 کې د آسیا هیوادونو په لوبه کې چې په ایران کې ترسره شوه وتوانېده د ازبکستان تر ټولو پیاوړی لوبډلې ته ماتې ورکړي او د افغانستان لپاره لرغونی اتلولي راوړي. او سوم زموږ همکار مختار لشکری د لوبو د وروستي خبرونو په اړه زموږ سره دی. تاسو ته ډېر ښه راغلاست د خبر استودیو ته. په لومړي سر کې که دا راته ووایس چې د هیواد د والیبال ملي لوبډله په 2 بجو د کوریا د ملي لوبډلې پر وړاندې ډګر ته وځي. بله، امشب قرار است ساعت 6:45 برنامه ما شروع شود و ما 15 دقیقه به جزئیات تفسیر میکنیم روی بازی افغانستان و کره جنوبی. دومین رقابت تیم ملی والیبال افغانستان هست و قرار هست احتمالا اگر بازی به 5 ساعت کشیده شود از ساعت 7 الی 8 و 15 الی 8 و 20 میشه، اگر نه خدای نکرده کره جنوبی بتونه ما را زودتر شکست بده قبل از ساعت 8 بازی خلاص میشه و اگر ما بتونیم کره را شکست پس بدین که من مثل یک معجزه است بازی بازم زودتر از 8. بله، تاسو فکر کوئ چې دغه لوبه به د افغانستان لوبډله لپاره څومره فرصت مهیا کی، څومره به فرصت دی ته ورکی چې د لوبو نورو لوب دگر تو وزید و نور بدون شک حضور تیم ملی والیبال افغانستان در این رقابت ها خودش ایجاد یک فرصت هست. ای که جهان و فدراسیون جهانی بهتر و خوبتر فدراسیون والیبال افغانستان و تیم ملی والیبال افغانستان را بشناسه. شما متوجه باشید که آسان نیست حضور در رقابت هایی که ابرقدرت های او رشته ورزشی شرکت دارند، مثلا کوریا. کوریا یا لحق والیبال لوبدل سخدهی چه ابرقدرت یعنی دلوبو بدون شک در آسیا، در آسیا کره جنوبی است، ایران هست، ژاپن هست. بلی. و بعضی اوقات ازبکستان یکی از کشورهایی است که میتونه هر از چند گاهی قد علم کنه، اما باید بپذیریم که آنها برنامه‌ریزی هایی دارن که مثلا ولاسکوی بزرگ پدر والیبال جهان میگن او حالا در ایران سرمربی است و مطمئن باشید که بیشتر از $1 میلیون از ایران سالانه پول میگیره. این موضوعاتی است که والیبال افغانستان و تیم ملی والیبال افغانستان میتونه خیلی بیشتر از گذشته در جهان مطرح کنه. به هر حال حضور ما و ایستادگی ما در برابر تیم ملی والیبال کره جنوبی با عنوان اولین شانس و اولین حضور در برابر یک تیم قدرتمند همیشه میتونه جای سوال و بحث باشه و اینکه بدون شک مطمئنا حضور ورزشکاران ما در میادین بزرگ زمینه سازی میکنه حضورهای بعدی ما در رقابت های آسیایی و جهانی را. بله، دست گنگسه شتا چې نن شپه د کرکټ ملي لوبډله هم به د کینیا پر وړاندې ډګر ته وځي او دا به انشاءالله په 2 بجو وي او دا خو رښتینې ده، ښکاره ده چې وبګورو دا خو سیالي ده او موږ نشو کولای وخت اینکو معیار ورته وساتو چې په دې وخت به دا پای ته ورسیږي. خو کرکټ تاسو څنګه ارزوئ؟ ما خیلی بیشتر البته در قسمت هر دو تیم ملی ما امیدوار هستیم که هم تیم ملی والیبال افغانستان امشب جشن خوشحالی رو به افغانستان بیاره و هم تیم ملی کرکت افغانستان. با این برحال تفاوت که بازی تیم ملی والیبال افغانستان واقعا یک بازی حیاتی و رسمی است. اگر ما کوریا رو شکست بدیم صعود میکنیم به مرحله بعد، اگر شکست ندیم خیر. اما تیم ملی کرکت افغانستان با کنیا 2 بار در گذشته بازی کرده، 1 بار باختیم 1 بار بردیم و این سومین حضور ما در برابر کنیا
است و یک بازی دوستانه است. این بازی دوستانه آمادگی برای رفتن به جام جهانی است که چهارشنبه و جمعه 2 و 4 اکتبر قرار است باز هم در برابر تیم ملی کرکت کنیا بازی کنیم و بدون شک با پیروزی در دیدار چهارشنبه و جمعه برای نخستین بار در تاریخ ورزشی افغانستان کرکت ما میتونه به جام جهانی صعود کنه که در سال 2015 برگزار میشه. دیر زیاد تمنا نه. تشکر. لطاسو خپل ټولو تخنیکی همکاران څخه په مننن سر د اولیاکس خبر خاط او بریلیوس.